والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول الناس هلاكا فارسا ثم العرب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې اول هلاکیدونکي خلک به فارس وي او بیا به الله په وروستو عرب تباه کوي. عزتمندو اسرائیل په فارس باندې په ایران باندې اټیک کړی حمله یې کړی نو دا شروع دی دنه بعد د عربو نمبر دی. کوم قوم او کوم ولس چې د الله د دین سره خیانت وکړي د الله د کتاب سره خیانت وکړي د نبی علیه السلام د احادیث سره خیانت وکړي د اسلام سره خیانت وکړي الله به هغوی داسې حالاتو سره مخ کوي لکه اوس چې ایران ورسره مخ دی. وروستو د عربو نمبر دی. د عربو باره کې 3 حدیثونه درته وایم. نبی علیه السلام فرمایلي من اقتراب الساعة هلاک العرب، د قیامت د نږدې نښونه دا ده چې عرب به تباه کېږي. دویم حدیث کې نبی علیه السلام دا فرمایلي چې ویل للعرب من شر قد اقترب، عرب ته د تباهي وي د هغه شر نه چې ډېر رانږدې شوی دی. په یو حدیث کې داسې راځي نبی علیه السلام فرمایي ستکون فتن تستنزف العرب، داسې فتنې را روانې دي چې د عرب به جارو کړي. او یو روایت کې داسې راځي چې یو ښځه به روانه وي هغه به د یو چپلکه پیدا کړي او دا به وایي چې دا چپلکه د چا دی؟ دا به ویل کېږي چې دا د قریشي دی خو قریشي به پیدا کېږي نه. نو عربو د الله د دین سره خیانت کړی دا نمبر د هغې نه وروستو د هغوی دی. بیا وروستو نورو ملکونو نمبر په نمبر باندې دا اسلامي ملکونه کافران به رانیسي او علاقهیي به یې تباه کوي به. څه خبرې عزتمندو الله تاسو ته پکار ده چې د یهودو مقابلې لپاره د نیټو لپاره ځان تیار او تیاری دا ده عزتمندو شپه ورځ د الله دین ته باید کار وکړو. 15 وخته لمونځ په جمع سره، تهجد، ذکر اذکار، امر بالمعروف نهی عن المنکر او جهاد ته تیاری دی عزتمندو. او القاعده ورسره ټچ کېدل، فدایانو سره، امارت سره چېرته چې مجاهدین دي هغوی سره تعلق جوړول او د دې یهودو مقابله کول. وما علینا الا البلاغ المبین.